بسم الله الرحمن الرحيم. دا چې پاکستان هیواد څخه زموږ مهاجرین راستنیږي و افغانستان ته، او په افغانستان ته چې را اوړي زموږ اسلامي امارت د دې لپاره پوره تصمیم نیولی دی، خو په څنګ کې زموږ سره زموږ تجاران هیوادوال ټوله راسره همکاره دي. موږ ځنې منندوی یو، نور هم د دې کومک غواړو، خصوصا د اسلامي بانک او عزیزي بانک میرویس عزیزي صاحب سره منندوی یو. کورې ودان ملګري راغلي دي، دلې راغلي دي، موږ چې دغه د هر څه کومکو د خپل وس مطابق د کومکو موږ چې دغه ډاډ کړی دي چې موږ کومکونه سره کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. او لکه څنګه چې تاسو په جریان کې است، د افغانستان اسلامي بانک، د عزیزي بانک او د عزیزي خیریه بنیاد مالک ښاغلی میرویس عزیزي همیشه په سختو حالاتو کې د خپل هیوادوالو لاسنیوي کړی دی. د دې ترڅنګ په تاسو ته بهتره معلومه ده چې 200 میلیونه افغانۍ په ارزښ باندې په هرات ولایت کې په زندهجان ولسوالۍ کې د 300 کورونو بنیادي کار ډبره ایښول شوې ده چې هغه په صحیح طریقه باندې هغه مستحقینو ته وسپارل سي. او د یادولو وړ ده چې د جناب میرویس عزیزي لخوا څخه د 300 میلیونو افغانۍ په ارزښت د خپلو هغو هیوادوالو لپاره مرستې اعلان شوه چې د پاکستان هیواد څخه په اجباري ډول ایستل کیږي. خوراکي توکو تر څنګ به د تختپل ولسوالۍ په کم کې په سلهاو خونې یعنی کوټې چې د برق او اوبو سیستم په لرلو سره به جوړیږي او چمتو کیږي. به Thank you.